الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا مرشدي يا جدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا مرشدي يا جدي يا حبيب الله. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا مرشدي يا جدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا مرشدي يا جدي يا حبيب الله. إله العالمين دا أذان دا سورة ياسين شريف ختمنا دا ذكرنا دا درودنا دا استغفار شريف دا وس مطابق خيرات صدقات نور جا دا وس مطابق سمرا عبادات کلی دا طول پخپل دربار کی قبول او منظور کی. إله العالمين دي پخاطر باندې دا راغل افت پخپل مقام کی. یا الله دا طول مخلوق نا دا طول عالم نا دا افت در کی خصوصا نا پاکستان مسلمانان نا یا نور سمرا اسلامی ملکوں نے خدای دا آفت نہ لری کی ټول مسلمانان ته خیر کی ټول مومنان ته خیر کی نارینه او زنانو ته خیر کی د چا د خاطر مون ګناهګاران تم خیر کی. یا الله زمون امنون تم ګوري زمون ګناهون تم ګوري خپل شان تو خپل محبوب شان تو ګره خدای خپل فضل و کرم کی. یا الله زمون توبه په خپل دبا کی قبول کی. یا الله مون کمزوري ګناهګار یو بیا هم امتیان د جلوداری یو ستا د رحم امیدوار یو. الہ العالمین خپل فضل و کرم باندې وکي مونږ د خپله دره بینوامه کي مونږ سره د ګناهونو سره د خطاګانو
که صغیره دی که کبیره دی که لوی دی که واره دی که خکاره دی و که پت دی که دوره دی و که دشپی طول گناهون سرا خدای بیام تا تا رجوع شوی و اله العالمین تانا مافی غارو خدای تا دا اویان من دو نزیات مینه که مون سرا دا یوی مور پشان مینم او که مون تا طول گناهون ماف که زمون گناهون پنیکه بانده بدل که یا اللہ زمون گناهون د خپل محبوب په خاطر باندې خدای داسې پاک کی چې بیا مونږ د ګناه نه همیشه همیشه د پاره بچ پاتې شو د نفس او د شیطان د غلبون هم بچ کی یا الله ټول مخلوق ته خیر کی ستا بندگان دی تا پیدا کړی دی ستا مخلوق دی رحمت للعالمین دی د ټول عالم د پاره رحمت را لېږلې دی د اغه رحمت للعالمین د سپین وو دوه تور زلف تور سترګو اغه سترګو چې کوم سترګو ستا بیا بیا دیدار کړی د اغه سترګو په خاطر او د اغه رحمت للعالمین د رحمت په خاطر باندې یا الله په ټول باندې او رحمېږي وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.